د شنګای دا تنظیم د اجلاس لپاره د میلمنو د راتګ سلسله روانه ده. د قرقیزستان وزیر اعظم هم دا وختي پاکستان ته را رسیدل دي. تاسو نه خپنه غوري د قرقیزستان وزیر اعظم دا وختي پاکستان ته را رسیدل دي. په نورخان ایئر بیس باندې د هغه درون هرکلی شوري. د شنګای تاون تنظیم د اجلاس لپاره د میلمنو د راتګ سلسله روانه ده. قرقیزستان وزیر اعظم هم دا وختي پاکستان ته را رسیدل دي. تاسو نه خپنه غوري قرقیزستان وزیر اعظم دا وختي اسلام آباد ته را رسیدل دي. د شنګای تاون تنظیم د اجلاس لا د ګډون لپاره د میلمنو د راتګ سلسله روانه ده. د قرقیزستان وزیر اعظم هم دا مهال پاکستان ته را رسیدل دي. په نور خان ایئر بیس باندې د قرقیزستان وزیر اعظم درون هرکلی شوري. تاسو نه خپنه غوري قرقیزستان وزیر اعظم دا وختي اسلام آباد ته را رسیدل دي. کوم بچي شنګای تاون تنظیم اجلاس کې ګډون کوي. په نور خان ایئر بیس باندې وفاقي وزیر مصدق ملک د درون میلمه هرکلی کړی دی.